ایم ایس افیس ایڈوانس کورس اوله ویډیو د ایم ایس ورډ په باره کې ده. اول لیکچر سکرینینګ د ایم ایس ورډ په اړه باندې دي. ایم ایس ورډ موږ په څو طریقو باندې موږ اوپن کولای سو. اول البته سرچ بار کې به ورډ ولیکي، ورډ ټایپ که ام تاله درځي، که چیرې ته دلته په سرچ بار کې ته ایم ایس ورډ ولیکي ام تاله درځي. دا دویمه طریقه سوه. او درېیمه طریقه چې کوم موږ سره د ایم ایس ورډ غراځي ته په وینډو آر باندې کلیک کړه. وینډو آر باندې دلته تاسو سره رن کمانډ راځي. په رن کمانډ باندې دلته به تاسو سره به رن کمانډ اوپن شي. په رن کمانډ کې ته وین ورډ ټایپ کا، له تاسو سره به ته اوکې فور له تاسو سره به ورډ اوپن شي. داسې ورډ فور تاسو به ورډ اوپن شي او دغه ته راسي ورډ تاسو سره اوپن شي. اولاره به تاسو سره کوم پیج راځي داسې تاسو سره به اولاره یو پیج راسي او هغه پیج به اولاره نیو فاوله باندې سي. دلته له موږ سره مختلف پیجز دي. ته به په کوم پیج باندې اپلای کوې؟ ته به اولاره په بلینک ډاکومنټس باندې به ته کلیک کوې او دا پیج به له تا سره اوپن کوي شي. او موږ د ایم ایس ورډ انټروډکشن ویډیو سي مې خلکو دې ته ایم ایس ورډ وی، مې خلکو دې ته وین ورډ وی، مې خلکو دې ته خالی ورډ وی. او دې ویډیو په مقصد هم داسې دی اوله ویډیو انټروډکشن کلاس کې چې موږ د ایم ایس ورډ دا ګرد د شیان مې خلکو دې ته وین ورډ وی او مې خلکو دې ته ایم ایس ورډ وی، مې خلکو دې ته ورډ وی. نو اوله واره چې موږ د سره په دې باندې سر خلاص کو چې له موږ سره ایم ایس ورډ څه مطلب دی، د وین ورډ څه مطلب دی او د مایکروسافټ افیس څه مطلب دی. ایم ایس ورډ، ایم ایس افیس، مایکروسافټ افیس. مایکروسافټ افیس یو کمپنۍ ده د بیل ګیټس چې هغه دا کورسز لانچ کړي دي، هغه دا کورسز جوړ کړي دي او دا کورسز ګرد له موږ سره په ایم ایس ورډ کې اولار دغه شارټ کټ کې دا به ګرد موږ کمپیوټر کورس به موږ وی او بیا د ایم ایس ایکسل به موږ مکمل لیکچرز مکمل او موږ کمپیوټر هو لاغه بعد د شارټ کټ کې او بیا د ایم ایس پاورپوینټ دلته موږ ګرد کار ان شاء الله په شارټ کټ کې نه کوو او سیاغس کوم ستا کار مخته د تیزوالي د لپاره موږ شارټ کټ کې یوزو. اولار لموږ سره د کمپیوټر ایډوانس ډي ای ټي او د اکثره خلک اکیډمیان کې ډي ای ټي ورته وي. ډي ای ټي کې دغه ایم ایس ورډ، ایکسل، پاورپوینټ انکلود دي. اولار موږ راځو سی ایم ایس ورډ چې دی او دا د مایکروسافټ افیس د طرف څخه ما درته مال بیل ګیټس کمپنۍ ده چې هغه د ایم ایس ورډ، ایم ایس افیس لانچ کړی دی او په دې کې ایم ایس مایکروسافټ افیس بیا رغبت راځي ډي ای ټي فول فارم. ډي ای ټي فول فارم چې دی ډپلوما انفارمیشن ټیکنالوژي. لاغه بعد بیا له موږ سره راځي چې واټ از ایم ایس ورډ. ایم ایس ورډ چې دی، ایم ایس ورډ یو پروګرام دی له موږ سره په هغه کې موږ لارج نمبر یا یو لیټرز، یو نوټس، یو داسې شی موږ ټایپ کوو په ایم ایس ورډ کې. لاغه بعد چې کوم له موږ سره د ایم ایس ورډ ایکسټنشن دی ډي او سی ایکس، دا له موږ سره د ایم ایس ورډ ایکسټنشن دی. لاغه بعد چې کوم له موږ سره راځي انټروډیوس ټو د ایم ایس ورډ. ایم ایس ورډ از انټروډیوسड بای د بیل ګیټس. How many pages in MS Word? څو ګرد ټوټل څو پیجز دي په ایم ایس ورډ کې؟ 358 پیجز دي مکمل په ایم ایس ورډ کې. In MS Word the full zooming size is MS Word 500. MS Word کوم zooming size دی هغه 500 دی او بل بیا له موږ سره راځي by default zooming size in MS Word. هغه کوم له موږ سره ان ایم ایس ورډ ډیفالت زومینګ سایز هغه کوم دی 100 دی او لاغه بعد موږ د ایم ایس ورډ رائټینګ سټایلز کوم دی او ډیفالت رائټینګ سټایل اگر د ایم ایس ورډ د شارټ کټ کې او د ګردما فریوزي سره کړی دی. ان شاء الله دا بل لته سره د دې کورس په ډسکرپشن کې به زه تاسو ته دا شارټ کټ کېنز تاسو شیروم. لکه هغه رقم د ایم ایس ورډ ماته ټول A to Z شارټ کټ کېنز وي، لاغه سره د ایم ایس ورډ فنکشن شارټ کټ کېنز وي او کمباین شارټ کټ کېنز وي. دا ګرد زه تاسو سره شیروم. لاغه بعد ایکسل سو بیا پاورپوینټ سو
دا زموږ انټروډکشن کلاس وی د ایم ایس ورډ په حواله باندې او ان شاء الله زموږ نیکسټ ویډیو به دغه ایم ایس ورډ په حواله باندې